بسم الله الرحمن الرحیم. سلام وخت مو بخیر. زه سراج الدین پټانی او تاسو ته ژور لیدونه خبرونه ګورئ. قدرمن لیدونکو، ملګرو ملتونو امریکا، ترکیه او قطر افغان مرکچی پلاو ته د ګډو اصولو په نوم یو نهمادهیز نوملړ سپارلی څو د استانبول غونډې وړاندې په ځینو مهمو مسایلو هوکړې ته ورسیږي. تلپاتې اوربان د سولې انتقالي حکومت چې د سولې یا ټول شموله حکومت ته لار پرانیزي، د بشر حقوق یا په ځانګړې توګه د ښځو مساویانه ګډون په راتلونکي حکومت کې، همداراز له ګاونډیو د سیمې او نړۍ هیوادونو سره ښې اړیکې د دې متن مهم توکي برابروي. دا اقدام داسې مهال کیږي چې په کابل کې حکومت لا هم پر جمهوریت اساسي قانون ټینګار کوي. نن د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح د شمالي په کلکانو کې یوې لویې غونډې ته په خبرو کې وویل چې طالبان که چیرته غواړي چې سوله وکړي نو را دې شي د نظام برخه دې جوړ شي. که طالبان فکر کوي چې نظام به ړنګ کړي او هر څه به دوی په لاس کې ونیسي، دا شونې نه ده. ښاغلي صالح وویل چې موږ جګړه نه ده بایللې او سوله به هم وګټو. په ټوله کې د همدې موضوعاتو د لا وضاحت او څېړنې په موخه مو دوه قدرمنو میلمنو ته بلنه ورکړې. هر یو ښاغلی اسدالله سنجش دی، سیاسي او پوځي چارو څېړونکی، عبدالهادي وزیری قومي مشر او د سیاسي چارو څېړونکی. قدرمنو میلمنو، ښه راغلاست، ستړي مه شئ. سنجش صاحب، که بحث له تاسې پیل کړم، لومړی دغه نهمادهیز نوملړ چې د بین الافغاني مذاکراتو مرکچي پلاو ته سپارل شوی، څنګه یو کاری بولی او اساسا هغه کوم مهم ټکی یې چې رسنیو ته راوتلي دي، د دغو مسایلو ارزونه تاسې څنګه کوئ او فکر کوئ چې د ترکیې له ناستې وړاندې دي دواړه خواوې یوې هوکړې ته پی ورسیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو مخکې د ژوندون نړیوال تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو کتونکو ته خپل نیکی هیلې او سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. بیا هم د تیر په څیر شهیدانو ته د خدای نه جنت غواړم. روز به راز زموږ وطنداران، هیوادوال، دولتي مامورین، ملکي خلک شهید کیږي بلا وجه، هغوی د خدای وبخښي. امین. او څوک چې زخمیان دي خدای ته هغوی ته شفا ورکړي. د ترکیې د غونډې د کامیابۍ په هیله رابه شو. ستاسو د سوال په حساب ملګرو ملتو د ترکیې حکومت، د دوهې حکومت چې کوم اصول نه فقرې په اصطلاح وړاندې کړي دي، دا یوې هم زموږ د ملي منافعو سره کوم ټکر نه لري. دا یو راهنمایي ده. زه امیدوار یم لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه چې د افغاني جانب دواړو لورو ته، یعنی هم د افغانستان د اسلامي جمهوریت لوري ته هم د طالبانو اسلامي تحریک ته دا طرحې ورکول شوي دي. او هیله یې کړې ده چې د دغو ګډو اصولو په رڼا کې یو توافق ته سره ورسیږي. زه وایم اوس پوښتنه سنجش صاحب، په ډېرې بخښنې سره خبرې مې در ونیولې. اوس اندېښنه دا ده چې وخت ډېر کم ده، کله چې په بین الافغاني مذاکراتو کې په میاشتو میاشتو دواړه خواوې یوازې په اجنډا باندې یوې هوکړې ته نه رسیږي، څومره ممکنه ده چې په دغو مهمو مسایلو باندې د دوی هوکړې ته ورسیږي؟ ځکه که چیرته دوی په دغو توکو باندې هوکړې ته رسیږي نو د استانبول یا د ترکیې له غونډې به یوه مطلوبه نتیجه ترلاسه شي. فکر کوئ دا د ګوتو په شمېر ورځو کې دواړه خواوې دې مسایلو باندې هوکړې ته ورسیږي؟ که چیرته اراده وجود ولري، دا د ترکیې غونډه لکه څنګه چې پیشبینی شوې ده لس ورځې ده. زه وایم دا ټول مسله په لسو ساعتو کې هم خلاصېدای شي. څه موږ د جرمني سره کوم مذاکره نه لرو، نه د فرانسې سره لرو، نه د کوم خارجي هیواد سره لرو.
د افغانانو غونډه ده. مشکل د افغانانو په منځ کې دی. د دنیا د کور ودانی چې موږ ته لا کومک کوي څه د دنیا خصوصا څه پوروړی دی، څه شی پرې خرڅ کړي دي، څه هغوی نه ولې توقع سنجش صاحب، کله چې د ترکیې غونډه مهمه بلل کېږي او ویل کېږي چې د افغانستان د قضیې ښکېلې خواوې په دې غونډه کې وربلل کېږي او مهمې پرېکړې به کېږي، فکر نه کوئ چې د دغو مسایلو مطرح کول یا شریکول د بین الافغاني مذاکراتو له پلاو سره په دې معنا دي چې ګډونوالو ته یو ذهنیت ورکوي چې ګوندې دغه مسایل د بحث وړ دي؟ راهنمایي کوي په اصطلاح داسې خبره ده. یعنې زما پوښتنه دا وه چې که چېرته په دوهې کې د بین الافغاني مذاکراتو دواړه خواوې هوکړې ته ورسېږي او نه رسېږي، فکر کوئ کومه مهمه موضوع وي؟ ځکه پرېکړه خو یا چنې خو به په ترکیې کې محل کېږي. مطلب دا دی وایي بني آدم آزه یک دیګرن چوز آفرینش یک جوهرن در عضو به در در دوزگار دیگر عضوها نماند قرار ده. ده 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 افغانستان ده سلویخ کلنی غمیزی ممکن زنو پکی گتم کلی ولی دیرو امسایه ممالکو حتی امسایه نه فرامرزی ممالکو تا هم ضرر رسیده لیده. یو بیلگه بایدی زفرس کچه آقا پا امریکا که چکومه چودن او شو آقا جهانی تجارتی مرکز او حال شو آقا خو خپل امریکایی هم نو کنه آقا خود سه دعوا کهی چه افغانان و خو افغانان پا که دخیل نو خو هم دقیق تنداری اور پا که که ارم املکت نه چی او دا قضیه یا یو سناریو یا پا هر حال خوص دا هر خود سه خیاری چه حال تا حادثه او شو امریکایی هم با اسامه بن لادن پس افغانستان تر آقا سالوی خلان باید دومره جنگ او گوچه بینوه بیا ما خبره چې مایی در وخت د اوبو نه ونیسي تازه دی. یعنی سنجر صاحب دغه کوم موارد چې د دواړو خواوو سره شریک شوي دي او هیله او تمه دا ده چې دواړه خواوې پرې هوکړې ته ورسېږي، د دغو مواردو تفصیل ته په کتو سره څومره فکر کوئ چې دواړه خواوې دي یا دلته یا په استانبول کې بالاخره یوې هوکړې ته ورسېږي؟ مثلا د اوربان موضوع ده، که څه هم کوم لیک چې د افغانستان سفارت د دوهې نه د بهرنیو چارو له وزارت سره شریک کړی ده پکې ویل شوي دي چې طالبانو دا منلې ده چې د نوي ورځو لپاره به تاوتریخوالی کموي او د دې چارې د تر سره کولو لپاره یې دوه ورځې وخت غوښتی چې له خپلو مشرانو سره سلا مشوره وکړي. یعنی د طالبانو منطق دا ده د اوربان په بابت چې راځئ داسې رښتینې مذاکرات وکړو چې یوې تلپاتې سولې ته ورسېږو. دا د یو څو ورځو اوربان په څه معنا؟ یعنی دا چې اوربان ته زړه نښه کوي د افغانستان د حکومت لوری لنډمهالي حکومت ته زړه نخه کوي، همداراز یا انتقالي حکومت ته. دا هغه مسایل دي چې دواړه خواوې په اصطلاح هغه اساسي شرایط دا موارد او مسایل جوړوي. څومره شونې ده چې بالاخره یا د دوهې په مذاکراتو کې یا د ترکیې په مذاکراتو کې یا غونډې کې دغو مسایلو باندې هوکړې ته ورسېږي دواړه خواوې؟ زه وایم د دواړو خواهونه زمان هیله ارزو او تقاضا داده چه ده سلیم عقل نکارو اخلی ده احساسات خپل کنترول کی دوار خواهوی یو خواه سنجش سر یو خواه تامه ده هیله ده حلاره ده چه تاسی ورانده کوی مطرح کوی یو احتمالات دی چون را احتمال شتا چه پا دیر مسائلو باندې دوی هوکړی ته ورسېږي؟ افغان حکومت به یا د افغان حکومت مذاکراتي پلاوی به انتقالي حکومت باندې هوکړه وکړي یا طالب لوری به اوربان ته زړه ښه کړي یا طالب به د ښځو مساویانه ګډون په راتلونکي حکومت کې ومني؟ پټان صاحب زه به درته وایم هر خوا چې د دغو هیوادونو چې دغه نه فقرییز موادات پیشنهاد کړي دي و نه مني لجاجتو کې هغه به ډېر زیات تاوان وکړي، د سیاست له صحنې نه به وځي، تجرید کېږي به. دنیا زمون په اصطلاح مزدوره نه ده چې دېخوا منډي و اخوا منډي موږ به ورباندې نخری کوو. نور د نخرو وخت تېر شوی دی، دا په اصطلاح جبر د زمان دی. یعنی دا به ومنل شي پې دا به پې
یا دوه خوابي به تر د چوي مني هر چا چې ونه منله د سي تاوان به وکي د سي په پخيماني چې وخت ورنه تیری ډیره مننه سنجر صاحب تاسو بیا راوګرزم وزیر صاحب مهرباني امریکا متحده ایالاتو ترکی قطر او ملګرو ملتونو یو نهمادیز پیسلا یو نهمادیز طرح بلل شو د بین افغانی مذاکراتو دواړو خواوو ته ورسپارلې ده او هیله ورڅخه کړې ده چې د دوهې د ترکیې له غونډې وړاندې باید په دغو مسایلو او مواردو باندې هوکړې ته ورسیږي. څومره شونې ده چې بالاخره دا دواړه خواوې دې په دې مواردو او مسایلو باندې هوکړې ته ورسیږي؟ ځکه دا هغه موارد او مسایل دي چې دواړو خواوو ته خورا مهم او د دواړو خواوو اساسي شرایط تشکیلوي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. صدق الله المولان العظيم. تركلو مخكي تاسو جناب محترم أو مجران بالمتع وتاسو تلوزون كاركونكو أو منوال لدنكو تعالى لكم احترامنا بلاندكم منا جناب پټان صاحب مخکله دې سزا د اړتیا خبرې جواب ته ورسما مګو تاسو ورستر بلې داسې ناخوالې په دې وسنی نظام کې وینو چې هغه قابل دی قبول هیڅ چاته هم نه دی، نه مسلمان ته دی و نه کافر ته دی و نه اسلامي قوانینو ته په دې کې قتل شوي دي نه یو ګوندي تو په لحاظ باندې. اول خدای وایم چې دا د تا د خبرې جواب به درته ووایم وروسته. پرون یا بله ورځ د پاکستان اسلامي جمهوریت یو د اسلامي هیواد د موږ ګاونډی نیک هیواد چې په دا ټول د انقلاب کې د ما ورته زمن ورونه هلته مهاجر شوي دي پناه ور وړې ده دلته ما ورته باندې اور بل سوی هغه غېږ راته خلاصه کړې ده. د هغه هغه ګران درون میلمه چې د ما ورته کور ته راغی او د دروازې نه بیرته جواب کړ دې ته اوس څه توجیه ورته وکړو؟ عجب غوږ نیسه جنابه وزیر صاحب، په ډېرې بخښنې سره که دلته ماته اجازه راکړئ. مهرباني. د افغانانو مسلمانانو په کلتور او فرهنګ کې رښتیا هم دا نشته چې میلمه د دروازې له شا جواب کړي. بالکل. اما تاسې پاکستان نیک اسلامي او ښه هیواد بولئ، منګه په دې څلوېښتو کلونو کې له پاکستانه ډېرې ګیلې لرو او ډېر ازرار یې افغانانو ته متوجه دي او افغانان ترې ډېر ناراض او خفه دي. زه کومه ګیله ترې لرم، اما د ګیلې په سر دا له یو کفري هیواد سره نه و لازم چې کافر راغلی ما ورته کور ته میلمه یهود دی وایي، خو دا لازمه نه وه چې ما ورته له خپله کوره بېرته وساړه. دلته وس خبرې روانې دي چې دلته ماینونه میدان وایي کې یا منګزاري سوی یا فلان یا بسمنان. زه دا وایم چې جناب پټان صاحب په ډېرو هو الفاظو بو هغه هم وایي چې ناټو اجازه نه ده ورکړې. یو شی ده، خو بیا ته د کور چښتن نه یې، نو داسې د صلحې پوښتنه درته له ما نه کوې، خو بیا د کور چښتن ته نه یې. ناټو جواب ورکوي ته د کور چښتن نه یې، بیا دغه نه ما ته دې وویلې چې څو فقرې دې وښودلې؟ نه نه نه، بیا دا مجبور ته مجبور مو کنه، خدای مانی خپل د خبر جواب ته وویلې. ګوره محترمه، د افغان حکومت لوری به دا څه ومني؟ دا غوره تاریخه ده، تاله د خبر نه دا معلومیږي چې دا ناټو اجازه ورنه کړه. خو اجازه راکړه ماته یو شي چې وخت د ما د خپل کور اختیار له بل چا سره وي، نه ما دې خو پرې اتلس به درباندې مني. ولمسه ما چې کله دغه د میډیا ورته مې چې فکر وکړ، تحلیلګران سیاسي مبشرین چې کومه خبرې په دې باندې کوي، تفسیرې په دې باندې کوي، ما څه درک کړل دې نه څه مو واخیسته. اخېزه مې داسې وکړه، مخکې ما په دغه په دې چوکۍ ناست وم، له تاسو په حضور کې مې دا بیان وکړ چې په ارګ کې داسې یوه کړۍ ظالمه بدبخته کړۍ شته چې هغه نه غواړي په افغانستان کې نور د غم ټغر ټول شي. هغه غواړي چې د افغانانو وینې دې تویږي، خو زه د مشر یم په وطن کې. د ما په فکر سره دا کار همدن او قصدن چا وکړ؟ هغه چا وکړ چې کله رئیس د پارلمان رحماني صاحب د اول معاون په حق باندې یو وری وویلې، که د فکر وي یا د په یاد وي، ویې ویلې چې معاون اول اجنډ بېګانګان استاد په لاس لرم.
دایول شدای بیگانه اجنب زوایا جواب بالمثل عندي رحماني تورك نوت مشكله جا كانوا مو بتاع شو واقول لك اس اس كبدي موضوع عندي رش تاسي واي تشي ارك يا با ارك تشي سوق ناستي دوي نغواري تشي ارك بريك دي او دي خپل قدرت دي ساتلو لپاره دی افغانان وینه ورته ارزښت نه لري نه لري اما همدی ارک په کاراتو ویل چې موږ مخکې له وخته ټاکنو ته آماده یو او همدی ارک مشر ویل چې زه پر روانو ټاکنو کې ځان نه کاندیدوم یعنی که دغه سبان ټاکنې کوي بسم الله زه کاندید نه یم یعنی تر دې نوره قرباني ګوره پټان صاحب دلته خبره ده د ارګ چاچني ولګوره پرون معاون صاحب دوه معاون صاحب د دې اشرف غني دوه معاون ضمانت دی وغله د کوتا طریق وکړه څه بل اخره چورلا کړه مسکوره کړه بل د افغانستان بچانه په کې په د دوور په لاندې کې وسوله دا دیوه جفا دا د پارت لا کړی بل کړی ته فکر وکړه چې تا مخکې له دې محترم پښتنه وکړه چې امر الله صالح معاون دی اول په کلکانو کې څه بیان ورکړی دا هغه خبر تر زه خبر یو چې جواب سلام وکړه زه د دې ماده فکر وکړم اوس موضوع دا ده موضوع دا ده چې په دې حکومت دولت او نظام کې زه فکر نه کوم چې څوک د فساد نه انکار وکړلی شي څوک د بی عدالتۍ نه انکار وکړلی شي څوک د ستونزو مشکلاتو کړاوونو نه انکار وکړ دا فرښتي نه دي سوا خطا اشتباه ستونزې به لري پرته له شکه اما که دا د سولې برخې ته راشو د سولې په برخه کې افغان حکومت وایي چې مخکې له وخته ټاکنو ته آماده یم د اساسي قانون تعدیل ته آماده یم پر روانو ټاکنو کې ځان نه کاندیدوم نو دغه څرګندونې دغه موقفګیری یا دریز فکر نه کوئ چې یو نرمښت ده یو حسن نیت ده یو په شاتګ ده نه دا حسن نیت نه ده دا د خلکو په سترګو کې خاورې وراچول دي وخت چې ته دا حسن نیت بولې او دومره ځان د افغانانو په غم باندې غمجن ځان بولې نو څه به اوسي دنیا په یوه طرف ته په بل طرف طالب هم درته وایي سیاسي احزاب هم درته وایي سراسه په ډېره ازاده فضا کې انتقال د قدرت وکړه انتقال د یو ثالث مسلمان افغان ته تنظیم ته نه ثالث مسلمان بې طرف افغان ته قتل رجال نه ده راغلی غوږ نیسه محترمه واسه چې کله د انتقال د قدرت راغی وخت چې ته وایې چې نه طالب دراسې ما سره د مدغم شي وخت چې طالب ته په رسمیت وپېژندلی نو تا سره به جنګ ولي وو وزیر صاحب خو افغان حکومت وایي چې دغه قدرت د انتقال شي خو د ټاکنو له لارې د افغانستان ملت د تصمیم ونیسي یو څلور کسه د ګوتو په شمېر د تصمیم نه نیسي د افغانستان ملت د تصمیم ونیسي که ښاغلي ملا هیبت الله ته رایه ورکړله هغه به د افغانستان ولسمشر وي که ښاغلي کوم بل ته رایه ورکړله هغه به وي ټاکنې دې وشي چې په هر افغان د افغانستان خلکو اعتماد وکړه هغه ته به قدرت انتقال شي ګوره جناب پټان صاحب دا ډېره خبره ته کوي اما زه درته وایم طالب تا ته وایي چې که چېرته ما ته په رسمیتو پېژندلی په رسمیتو نو ولې مو جنګ سره کوي نو زه تا پېژنم یو بل وژنو خو دا غمیزه به روانه وي دې غمیزه ته د پای ټکی دا ده چې نن دنیاوال په دې باندې سترګې نشي پټولی طالب افغان ده د افغانستان بچی ده د دې خاورې اصیل بچی ده غلامی نمانی زوت غلامی نمانو چې وخت سو غلامی نمانی دا غلام ځان نه بولی خو مهرباني دی کی په آزاد فه اعلان دی کی چې زه له خپل اقتدار چوکین تیر راسه کوم افغان تاسو یو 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 اصول خو باید دا قدرت چې انتقالی کوم خو باید یو میکانیزم خو وجود ولري د تاکنو نه خلاره صدا چې د افغانستان ولس په چا باندې لاس کې خود او اکثریت په چا باندې ودرېدل خدای به زه فکر کوم چې عادلانه لاروي نو دغه انتقال د قدرت خو به دې ته نشو ویلی چې ولسمشر د خپل بارو بستر په شا کې او لاړ دې شي بهر ته دلته د هر څه پرېږ دي ووایي چې راځئ چې څوک پیکېني هېڅوک حق نه لري چې یو افغان خپل کور وباسي په زور باندې خبره دا شوې ده د څومره د سلار غوځه په دې ار کې بل کا کارځای انده سی سپینګره مازه سپینګره دی پاتې وي همدا دوه ولسمشر لکه کرزی چې نن مشري کوي هوایي ډګر دا د ده په نوم د کرزي په نوم دی د ځان ته داسې یو تاریخ پرېږدي په زرینو کرښو باندې تاریخ پرېږدي ملت ته آینده نسل ته اوسني دا د غم ټغر دی مور له دې وطنه ټول کې په دغه لحاظ اوس وزیر صاحب که اصلي موضوع ته راشو اوس دغه
نه ماده چې د اصول په توګه د بین الافغاني مذاکرات دواړو خواو ته ورکړل شوی دی او غوښتنه ترې شوی چې په دې باندې هوکړه وکړي. دغه مسائل څنګه ارزوي؟ دا د هیواد په خیر بولي؟ په دې باندې به هوکړه وشي؟ دواړه خواوې به کومې نتیجې ته پرې ورسیږي که نه؟ بل دغه دوه خواوې نه دي. دلتا یو شاید دا چې دلتا سیاسیون موجود دي، سیاسي احزاب دي، مطرح احزاب دي، یعنی دغه سیاسي احزاب مخالفت کوي؟ نه، سیاسیون دي، سیاسیون غواړي حکومت، سیاسیون غواړي چې دغم په غرمه کول شي. صحیح، سیاسیون ورته وایي سراسه په ډېره ازاده فضا کې انتقال د قدرت وکړه سالس افغان ته، سیاسي حزب مشر ته نه. پس دلته خبره دا شاید د دې خبرو نه په دې خبرو به سر ګوزي. لومړی دغه توکي څنګه ارزوئ؟ دا توکي څومره فکر کوئ چې دا که چېرې یو شاید زه به یو څه درته واضح کړم وزیر صاحب، اجازه راکړئ. لکه تلپاتې اوربان طالب به دا ومني افغان حکومت خو آماده ده، لکه انتقالي حکومت افغان حکومت د دې څه په بابت باندې مخکې مخالفت کړی و. د بشر حقوق په ځانګړې توګه د ښځو مساویانه ګډون په راتلونکي حکومت، دولت او نظام کې دغو توکو باندې به دواړه خواوې هوکړه وکړي یا دغه سیاسیون د دغو توکو سره مخالف دي، تاسو فکر کوئ؟ زه یوه خبره درته کومه، یوه خبره خو دغه د ښځو خبره چې موږ تاسو همشه په مخکې راچولې ده، دلته به د حقوق بشر د حقوق بشر وینا مهمه وي که د پروردګار عالم قانون به مهم وي، د خدای پاک وینا مهمه ده. ته ماته دا ووایه پردوه شکه چې موږ او تاسو مسلمانان یاست، الله کلام راته د هر چا حقوق په قرآن عظیم شان کې په واضح توګه موته ته بیان کړي پروردګار عالم. ښځه درسته ده، خور ده، مور ده، ښځه خادمه ده، خدمت کوي، دومره خدمت له اولاد سره مور کوي، په هیڅ صورت کې پلار نه ورسره کوي. حقوق مطابق قانون آسمانی هر چوک دیتا آماده دی. خواه دیر خواه من وزیری سیب تست بیارا و گرزم سنجر سیب که دی وزیری سیب پو سرگنده اونو سی تبصره لره میره بانی خوز ما فختنه داده چی یا او سی چی پدی اصولو که مطرح دی آغا گوانده یو دی سیمی او نره هیوادونو سرا خی اڑی که په دې تیرو دوو لسیزو کې افغان حکومتونو هڅه کړې ده چې له نړۍ سره ښه روابط ولري، په ځانګړې توګه له خپلو ګاونډیانو سره، اما بل مقابل د ګاونډیانو لخوا داسې عمل ترسره شوي دي چې تر ډېره په افغانستان کې د ناامنۍ او بدبختۍ سبب شوي. د دغې موضوع مطرح کول په څه معنا تاسې ارزوئ؟ دنیاوالو او دغه هیوادونو چې دا نه فقریز مواد پیشنهاد کړي دي، د افغانستان د حکومت مناسبات د سیمې سره او نړیوالو سره هغوی تحلیل کړي دي، ارزیابي کړي دي، دوی یو مدونه تدوین شوي کړلاره نه لرله، کله ګرم کله نرم، کله دیخوا منډې کله ایخوا منډې، یعنی په بهرني سیاست کې افراط او تفرید لیدل کېده، افراط او تفرید موجود دی. کله یودم د هند په غیږ کې ځان واچوي، کله به لاړ شي جی ایچ کیو ته د باجوا او د پاکستان د فوج لوی درستیز دفتر ته لاس په نامه ولاړي، کله به دوشنبې ته منډه کړي، کله به ترکیې ته منډه کړي. موږ د هیچ چا سره دښمني باید ونه لرو. په سیاست کې دایمی دوست هم نشته، دایمی دښمن هم نشته، سیاست کې دایمی ګټې دي. خو یو سلسله مجبوریتونه هم ول د افغانستان د حکومت چې چا چې ډېرې مرستې کولې، چا چې ډېر سپورټول، چا چې دلته حضور درلوده، نو خو پرته له شکه چې هغوی به پرې ډېر تاثیر درلوده او اجازه به یې نه ورکوله چې د دوی له رقیبانو سره ډېرې دوستانه او ګرمې او نږدې اړیکې ولري. بله پاتې شوله د هند او د پاکستان موضوع. نو هند دلته میلیاردونه ډالره پانګه اچونه کړې ده، مرستې کړې دي، او پاکستان په دې تورن ده چې په افغانستان کې لاسوهنه کوي، دغه جګړه د پاکستان په مټ روانه ده. فکر کوئ چې په استانبول کې به ملګري ملتونه او نور ګډون کوونکي هیوادونه هڅه وکړي چې بالاخره د افغانستان د بهرني سیاست لپاره یو بیلانس ترتیب کړي، او یا هم حداقل هغه هیوادونه چې
د افغانستان په قضیه کې ګرام دي هغه متوجي کی چې تاسو نور لاسوهنی مکوي یا تاسو نور دغه مداخله مکوي طبعا دا کار وکي رابه شو د پاکستان او د هندستان موضوعات یا په افغانستان کې د سیاست د عدم توازن په حساب لکه څنګه چې مخکې وزیري صاحب ویلي کله چې حکومتي پلاوی ورزي په ډېر افتخار سره ورزي چې دا زموږ ګاونډی دی مسلمان دی دا دی هغه دی همدغه میر رحمان رحماني چې د پارلمان رئیس دی دا پاکستان ته ورغلی و حکومت خو هغه وخت کې وړون نه و که نه ورغې مذاکرات یې وکړ نتیجه یې رئیس جمهور سره شریکه کړه کله چې د پاکستان د پارلمان رئیس راځي او د میر رحمان رحماني په دعوت راځي بیا داسې نامناسبه رویه ورسره وشوه دا کار رښتیا لکه څنګه چې وزیر صاحب دا بده خبره وه څه توپ خو ورسره نه و ټانک خو ورسره نه و توپونه او ټانکونه چې په کنړ وهي هلته اساسیت وښیه هلته عکس العمل وښیه دا خو یو ملکي سول سړی و فیصله شپارسیز آیت سره راغلی و څه وایم کابل کې دا به ومنو چې کابل میدان کې رښتیا هم پرابلم و بګرام کې بده کته کړی و مزار کې بده کړی و هرات کې بده کته کړی و جلال آباد کې بده کته کړی و ایره دا داسې پیلوټان شته چې دغه چار سو بیسر کې چې حمله شوې وه بدبختانه دا د علی پور په قضیه کې هغه پیلوټ بیچاره شهید شو د چار سو بستر په بام باندې یې تیاره کینوله او ټول د شفخانې عملی ته او مریضانو ته نجات ورکړ او خبره اوږدیږي لکه څنګه چې مخکې وزیري صاحب یادوري وکړه اوس د همدغه حکومت د رهبرۍ په سطح اشخاص افراد زید همغه قاتل نه دفاع کوي او دا عملیات چې روان دي دا غیر قانونی غیر اصولي او په اصطلاح د ملي مصالحو په خلاف ګڼي نو زموږ بدبختي دا ده چې توهین د چا ته ونه شي نه خپله پوهېږو نه د چا خبرې ته غوږ دو یا خپله پوهېدلی یا هم د چا خبرې ته غوږ ایښودلی او بالاخره مجبور به شو چې د دنیا به راباندې خبرې ومني مګر زموږ د هغه د خولې خوند به فیصله خراب وي موږ په دې پوزیشن کې نه یاسو چې د دنیا سره د جهان سره د نړیوالو قدرتونو سره تقابل وکړو موږ باید یو معقول تعامل ته حاضر اوسېږو ډېره مننه دا چې دا معقول تعامل څه جوړېدای شي وروسته به درته راوګرځم سنجش صاحب مننه وزیر صاحب تاسو وړاندې د بشر د حقوقو یا حقونو موضوع راپورته کړله دا هم یوه موضوع ده چې فکر کوم اختلافي موضوع یې بللی شو پرته له شکه چې د افغانستان ملت مسلمان ده او زه فکر نه کوم چې څوک دلته د الهي فرامینو قوانینو مخالفت وکړي اما اوس د افغانستان قضیه ټوله د افغانانو په لاس کې نه ده دلته د بهرنیانو نظریات طرحې وړاندیزونه مطرح دي او دغه د نن ورځې بعضې ښه بېلګه یادولی شو چې بهرنیان دواړو خواوو ته یو څه ورکوي چې په دې باندې هوکړه وکړي که څه هم بد توکي به پکې نه وي اما بهرنیان موږ ته اصول وړاندې کوي چې په دې باندې هوکړه وکړي کله چې داسې خبره وي اوس ځینې داسې مسایل او موارد شته چې د بشر حقوق بولي اما اسلام سره په ټکر کې دي اسلامي اصول او قوانینو سره په ټکر کې دي دا تکلیف څنګه کېدای شي جناب دا شدا چې تاسو دغه څو لسیزې جنگ په افغانستان کې په خپلو سترګو مشاهده کوو او زموږ تاسو ډېر افغانان له منځه ولاړو په خپلو سترګو ورته ګورو چې زما جنگ په څه شي ده زما جنگ په مقدساتو ده نن جنگ د کلیسا او د محراب او د منبر جنگ ده پاپ له غږې نه پیسره ورته وکړي طرحه ورکړي دلته به په ارګ په موته باندې بیا دا منل کېږي خو داسې استعمال جنگ په زور تحمیل کړی
کچیرته د زور موضوع نه وي بل زور موضوع نه وي ما او تا شهیدان ورکو قرباني ورکو چې وي چې زه اشغال نه منم او د کلاک زمستونی نیولا سکالی در بند باسم غیر میسا زه بیان در توایما چې کچیرته په ارک کې داسې څوک وای سیغا د افغانانو په وینو باندې غمجن کېدی وزیر صاحب دا د جګړې سبب تاسو د افغانستان د بهرنیو ځواکونو حضور بولئ بالکل ها نو کله چې بهرنیان په افغانستان کې نه ول ولې په افغانستان کې جګړه وه لکه کوم جنگ لکه په 1401 کې لکه د طالبانو د شمالي ټلوالې ترمنځ جګړه دلته خو ډېره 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 اشاره وکړه کور دی مخکې تا وویلې چې دلته حقوق بشر د ښځو ما درته وویلې چې مطابق د قانون الهي هر څوک دلته حق لري د پروردګار عالم قانون نه اخوه د څوک چاته اجازه نه سره دلته یو شی ده نړۍ مني نړۍ خو ګوره اوس ګورې وزیر صاحب منګ تاسو الحمدلله مسلمانان یو دغه نظام ادعا کوي چې اسلامي نظام ده جمهوري اسلامي افغانستان صحیح د اساسي قانون دویمه کدریمه ماده وایي چې هیڅ قانون اسلامی قوانین سره په ټکر کې نشي واقع کېدل اما په دې شلو کلونو کې چیرته دي حدود چیرته د قصاص خو بل دغه په دې کې ده نه خو اوس بهرانيان اجازه نه ورکوي وايي د بشر حقوق دي خو دا وایم بل ته اوس مخکې تر ډېر خو چې تفاول قدم کې اشاره وکړه په اول قدم کې ډېر خو چې اشاره وکړه چې د میدان یې وایي کې ناتو اجازه ورنکړه د پاکستان ته راکېني نو دا معلومه ده چې د ما زمینی و هوایی صلاحیت اول خدای دوم امریکا سره ده تاسو د جاري اسلامي حکومت د بهرنۍ ځواکونو حضور بوله بالکل اوس ما پوښتنه وکړه چې کله چې مجاهدین کابل ته راننوتل بالکل په 1401 کې یا په 1401 په هغه وخت کې کله چې مجاهدین راننوتل د ډاکټر نجیب الله واکمنی یا حکومت ړنګ شو بهرانيان د افغانستان نه درې درې نیم کال وړاندې 1918 کال کې وتلي ول که زه اشتباه ونه کړم روسان وتلي ول د افغانستان نه دلته دغه خپل مجاهدینو یا د اسلامي نظام یا د اسلامي حکومت مدعیانو ولې په خپل منځ کې سوله ونه کړله ولې جګړه روانه وه او بل دا چې دغه د شمال ټلواله او طالبان خو مسلمانان ول افغانان ول بیا اندي خوري بچیان ول دوی ولې په خپل منځ کې جګړه کوله د افغانستان د خلکو پښتنه باندې ښنه ده دا چې ښا کچیرته جګړه د بهرانيانو په وړاندې ده نو خو چې بهرانيان په افغانستان کې نه ولم دلته جګړه روانه و او دا اوس د بهرانيانو سره وربم کړی ده نو دا اوس ولې جګړه کوي ډېر ښه محترم اول خو دا وځتا د دولت اسلامي درسته د اسلامي دولت دې اسلامي دولت دنده یا وظیفه شي ده د دولت اسلامي دولت وظیفه د شریعت نافذ کول دي دلته اوس موږ تاسو په واقعي توګه بسروي افغانان یو دا د شریعت د نافذ کېدو دلته یو څه څرک کې ماته راوخه دلته دا اخلاص اوس پوښتنه ده چې هغه وخت کې ولې جګړه روانه وه هغه وخت کې جګړه ده شي روانه وه لکه نن سه په دې وطن کې ماته په خپل سری نو له شریعت نه خلاف کارونه یې نو غلاوی دي دا کارونه چا کول دا کارونه هغه چا کول چې دن ځان ته د بار کې او د قدرت ځان بولي نه نو هغه وخت کې خلص مشر غنی اصلا په افغانستان کې نه شو ولس هغه غره ولس مشر غنی مهم نه ده هغه هر هغه مفسد خاص دا خاغلی دا خاغلی حکمتیار سیاف مسعود ربانی خلیلی ماقق مزاری دا تاسې مجاهدین بلل کنا مسلمانان ول کنا افغانان ول کنا ول په خپل منځ کې جګړه کوله او چې تاسې وایاس چې د اسلامي اصول خلاف اعمال تر سره شول چې جګړه یې په وړاندې وشول نو دې مجاهد دې مسلمان ولې داسې کار وکړ هغه وخت جګړه هم داسې ولا کمن سي امریکا وزي د تضمینه کار وسی کنه امریکا وزي دلته دې موږ وسه چې وسی وزي اشرف غني دې انتقال د قدرت ثالث مسلمان افغان ته وکي په خابیان یو چې شو وسی یو بین المللي تضمین دې موجود دا ویلې شو چې جګړه یوازې د بهرانيانو د حضور په سبب نه ده ګوره دلته یو خپل شی ده د بهرانيانو چې جګړه یوازې نو لاسونه وا د امریکای رسم لاسونه وا د روسي دوه وربان بیا لاسونه وا بقایا لکه دا حکومت سپاتی سی ګره لکه دا حکومت سپاتی سی بقایا بقایا د امریکایانو د اشغالګر اوس پختنه دادا پختنه دادا چې نړیواله ټولنه امریکا متحده ایالات وایي چې باید د بشر حقوق مراعات شي او د بشر حقوق د دوی له تعبیر او تفسیره ځینې داسې مسایل هم دي چې اسلام سره په ټکر کې دي او
افغانان دوایی چې اسلامی نظام دی حاکم شي د بشر حقوق دی یا د ښځو حقوق دی د اسلام پر رڼا کې مطراوي نو اوس دغه ټکر څنګه اصلا داسې د پټان صاحب امریکا ته وایي چې امریکا وایي چې حقوق بشر خپله امریکا ناقص د حقوق بشر ده له یو بجې راغلې په ما باندې ورته حمله وکړله دا ناقص د بشر نهشو خو دغه یو تکلیف ده ستونزه ده چې اوس څنګه بالاخره داسې یوې هوکړې ته رسېدلیشرئیس یو لاره د حل شته ای کاش کې د مګه په دې سیاسینو کې په دې ارګ نشینو کې په دې ارګ کې سناست او د قدرت لیوانانو کې داسې څه وایي په دې مغزو کې وایي چې مري څوک ګټه نه څوک اخلي وخت یې څه ځان افغان بللی ځان افغان بولي ځان مسلمان بولي په واقعي توګه سره د دې خاورې بچی ځان بولي او ژمن ځان بولي دې ته چې زه هېواد ته خدمتګار یم نو ده به داسې ویلي وو اول به دا سیاسین به غوښتي وو د افغانستان دا ډېر د ګوتو په شمېر خلک زیات نه دي خو دوهم دې ته به یې قناعت ورکړی وو که چېرته هغه څه له دغو سیاسینو نه سره وایي د دې په فکر کې وایي چې هغه د افغانستان د آینده په روحاني په رڼا باندې بدلېدی او نوره بهرنۍ د بهرنیو هېوادو مداخله په دې کې قطع کېدی هغه به اشرف غني سره منلې وای وزیر صاحب تاسو بیا راوګرځم تاسو ته وخت درکوم سنجش صاحب نن د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالحي په کودامن کې وویل چې موږ جګړه نه ده بایللې او د سولې ګټونکي به هم واوسو طالب د داسې فکر نه کوي چې هر څه به د دوی شي طالب په یو صورت کې بریالی کیدی شي چې ځان د دې نظام جز وګڼي دلته نظام ده دولت ده حکومت ده سیاسیون دي او د افغانستان ملت حق لري چې خپل راتلونکی زعامت وټاکي یعنی بیا هم په افشاري او ټینګار په همغو زړو خبرو یعنی داسې په شاتګ په نننۍ خبرو کې د ښاغلي صالحي نه لیدل کېده دا څرګندونې خبرې څنګه ارزوئ پټان صاحب نن نړیوال عقل ملل متحد همدغه امریکا چې همدغه صالح صاحب دوستان دي هغوی وایي چې جنګ ګټونکی نه لري او سوله بایلونکی نه لري د ده اظهارات احساساتي اظهارات دي ټوله دنیا یو شی وایي دوی شاید د دولتي مسؤلیتونو په خاطر چې د وسلوالو قواو مورال وساتلی شي که په دې موقف کې شاید زوتوب واوسي شاید د مورال د ورکولو په خاطر داسې خبرې وایډېره بل په دې وروستیو کې په ځینو ولایاتو کې د پلازمېنې په ګډون ځینې غونډې برابرېږي د جمهوریت په ملاتړ د تېرې جمعې په ورځ په کابل کې وه نن په کودامن کې وه د افغانستان د نظام تکلیف به څه کېږي فکر کوئ چې جمهوریت پایښت ولري دا مخکې د فکر کوم داود خان حکومت وو هلته ملي سرود کې راغلی وو سوچ دا ځمکه آسمان وي سوچ دا جهان ودان وي تل به دا افغانستان اوس د عمارتونو او د سلطنتونو وخت لاړې جمهوریت هېڅ خطره کې نه دی دوی جمهوریت نه یو سپر جوړ کړی دی شاته یې ځانونه پټ کړي دي لاړ زرې قصې لاړې اوس یوویشتم قرن دی جمهوریت به دوام لري کاشکې دا جمهوریت خو د جمهوریت په څېر وی کنه دا مخکې وزیرې صاحب وویلې که نه جمهوریت خو په دې لیکي چې غونډې وکړه خلکو ته پیسې ورکړه راچه چک چک درته وکړي ته یې خېټې ماره کړه ځوانان هلکان زامنې مه وژنه د خلکو لورګانې مه کونډې کوه د پلرونو ملاګانې مه ماتوه ما یو ځلې بله وم په همدغه میز کې وویلې چین تقریبا یو نیم میلیارد نفوس لري دا ټول په یو نیم میلیاردو په یوه خوله لري د دا اوسنی رئیس جمهور جی جی پن دی څو په تر څو چې ژوندی ته زموږ رئیس جمهور دا خو د کوم قاروان خوړلی کوم معجزه خو یې نه ده کړې که نه او کوم وحی پرې نه ده راغلی کار کوي کوم شی چې هغلته عادي او چینایي خوري دایم خوري خپل دولتي مکلفیت خپل هغه ملي مکلفیت اجرا کوي یو نیم میلیارد ورته ویلي چې ژوندی زمون قبولي حوریانو نه یا د مسلمانانو نه چې د سختو بدو ورځو سره لاس او ګریبان ښه سنجور صاحب څه کول په کار دي د دې ترکیې د ناستې نه څه باید ترلاسه شي
د جهان جهانی وجدان جهانی عقل تا باید سره به احترام قائل شي. دومره صحیح ده ډاکټر صاحب غني متفکر ده مگر اول نه ده دویم متفکر ده هلته نور اولې درجې ده اولې کټګورۍ مفکرین ناس دي تا چې مفکر شوی هم دی هلته خارج کې مفکر شوی دی دماغوی خبرې دي عموما اول خو موږ عرض ورنه کوو خواهش ورنه کوو هیله ورنه کوو زموږ مشر زموږ ولسمشر بولئ تاسې ټول چیز خو همدا وایي که نه سپین ږیری دی او سره باید دې کول دی باید انعطاف وکړي دی باید انعطاف وکړي انعطاف وکړي کور وده که ما تا غوندې نسبت دله موږ کشرانو یاسو ځوانانو کښې راځو دله کشرانو کښې راځو خو به ډېر کشر که موږ کوم احساساتي خبر وکړو دی باید موږ ته نصیحت وکړي مننه سنجر صاحب خبرو کښې داسې چیغې وایي چې فقط همدا اوس لاس په ګرېوان دی چا سره واله که انګلیس سره دومره جدیت وکړه امریکا سره یې وکړه ناټو سره یې وکړه نور کوم دښمنان لرو مننه ځان خاموچن کوي او افغان د سوبې نیولی دی چې ومنه مننه سنجر صاحب هغوی ته هغه ومنه هغه تا مني ښه کور ودان وزیری صاحب د ولسمشر د لومړي مرستیال ښاغلي صالح نننۍ څرګندونې څنګه ارزوي او بیا د تاسې په نظر حل لار څه جوړېدی شي څه کول په کار دي جناب یو وخت کښې داسې نوم یې ټوکه درته وکړم نو ټوکه نه شي وه کیسه ده مهرباني یو وخت کښې د یو سړي زوی ورک شه پخوانۍ ده کیسه ده زوی وه چې ورک شه نو دا شپږ کاله اووه کاله ورک شه پخوا خو دومره علم او شی نه وو که نه تعلیم کم وو نو دلته د دې سړي زوی ورک زوی چې ورک شه اووه کاله ورک شه تاسو له اووه کاله نه یو چا ده ته خط را وړو چې زیره مهرباني د زوی خط ته راغلې ده سړی دې سخت خوشحاله شو دا خط یې واخېسته د کلي ملا ته ورغی چې زیره مهرباني زوی مې پیدا شو دا خط وګوره چې په دې کښې کښې لیکلي دي صحیح ادرس یې وکړه تاسې لنډه وکړې وزیری صاحب لنډه دا کیسه چې کله ملا دا خط ورته وکوت ورته چې دا خو روغ جوړ ده وسې ما ادرس یې وکړه وسې ادرس کله چې کاغذ واړه نو شته ده چې کاف هې دا دوه ورځ د کاف هې ویلې مشره زه خو په دې پوه نه شوم کاف هې څه معنی ده ورته وویل ده ملا ورته وویل چې له کافه د کابله او له هې د هدایې نه معلومېږي اخونګله چې په زړه دېوه په زړه دېوه په خوله دې بله اوس زموږ هغه اشرف غني هماغه اخونګل ده متوجه اوسه تا وویلې چې دی یو اسلامي ولسمشر ده ما بخښنه غواړم ما وویلې چې دغه حکومت د اسلامي حکومت یا نظام ادعا لري وایي جمهوري اسلامي افغانستان ده او د افغانستان اساسي قانون کښې راغلي چې هیڅ قانون اسلام مقدس دین سره په ټکر کښې نه شي واقع کېدلی اوس که د خادم صالح خبرو ته راشئ د صالح صاحب خبرې به داسې وکړم چې صالح نه ګیله نه ده په کار په دې لحاظ په ټول تاریخ کښې دی د یو کلي د یو قوم مشر نه ده پاتې شوی دی وار له واره لاړه یاسه جمهوري ته ننوته او د څلور دېرش میلیونه افغانانو یو څلور دېرش ولایتو د نوم به جای په جای پرېږدو ځکه دغه مفوس چا نه ده شمېرلی د څلور دېرش ولایتو د افغانستان ځان و زعیم بولي در حال چې دی په دا خپله په ار کښې د خبر نه چلېږي یو دومه خبر دا غونډه چې ده کړې ده په کلکانو کښې دا غونډه نه د ده درد دوا کوی شي نه د ده ګټه په دې کښې شته غیر له دې چې ملت به سره داسې کړي په خپل منځ کښې به واچوي بېرته به دښمنان وګرځوي دا خو معلومه وه چې دی خپل قوم ته ورغلی ده قوم ته ورغلی په قوم یې زوا کړې ده چې د هخوا طالبان را روان دي د یو خوا حکمتیار را روان ده له بلې خوا نه دا خلک را روان دي ما له دیار ګباسي سړیه ته راسه که چېرته ته افغان ځان بولې مسلمان ځان بولې مجاهد ځان بولې د دې خاورې بچی ځان بولې د افغانانو په غم باندې ځان شریک کول په کار دي چې اول خو د موږه دغه سیاسیون په خپل منځ کښې باید په اتفاق شي په اتحاد شي یو موټی شي ولاړ شي ترکیې ته په ترکیې کښې له طالبانو سره من حیث یو ورور د ورونو په لحاظ لکه دوه ورونه چې کله څوک په خلا کوي جنګ یې کړی په خلا کوي په دې قسم سره اما که چېرته اشرف غني په دې سوچ کښې وي چې زه به ځان ته ډله جوړه کړم طالب ته به جواب ورکړم نه یې جنګ ګټلی ده نه یې ګټلی شي نه به صلح یې ده په نوم باندې وي نه صلح به یې ګټلی شي نه او نه څوک داسې زایمان ور غواړي وخت مو تمام ده یو شی درته وایم تا د اسلامي جمهوریت او دلته یوه خبره بله ده داسې ګونګوسې هم شته چې جناب حکمتیار صاحب کله که ترکیې ته لاړه او هلته د ملل متحد باصلاحیته آیت موجود وو کېدی شي چې حکمتیار صاحب داسې یو لیک ورته وړاندې کړي یو کاغذ چې هغه غله هغه غله چې د افغانستان د مظلوم بې دفاع ملت دغه شتمنۍ لوټ کړي دي
او اختلاس کړی چې هغه وزیران دي یا معینان دي وزارت او تیو وزارتو دي او یا په ګټه کچه نور خلک دي په هر کې ناس خلک یو دا پیسې پټې کړي دي بهرنیو هیوادو ته انتقال کړي دي ورته سربازاري پې کړې ده نو ملل متحد تر غواړي کېدی شي دا ورتېره کړي یعنی اسناد به ورسره شریک استاد ورسره شریک ورته وایي بس کله په افغانستان کې په خپلو پښو ولاړ اسلامي نظام جوړ سه د دغو خلکو موږ غوښتونکي یو سه بهرنیو هیوادو کې پناه اخیستې او د خپلې سرمایه د مظلوم ملت د سرمایه غوښتونکي یو بیا به دغه هیوادونه څه هر څوک دي دا بیا نشي کولی چې د دې خلکو حمایتو کې ما ته پناه راوړې ده دا خو ښه خبره ده که چېرته د غلوډېره زیاته مننه ښاغلی عبدالهادي وزیری قومي مشر او د سیاسي چارو څېړونکی او ښاغلی اسدالله سنجش د سیاسي او پوځي چارو څېړونکی چې زموږ بلنه مو منله او په بس کې مو سره ونډه واخیستله کوربه ده لیدونکو د تاسو له ملتیا هم نړۍ مننه تر بیا هم په پاک الله سپارو ښې چاري.